د دې درسو اهمیت په دې درسو کې به زه تاسو ته ټول هغه شیان در وښیم چې تاسو ضرورت ورته لري تر څو یو فل سټیک سافټویر ډیولپر جوړ سي. زه به هر څه د اسانه څخه تر سختو شیانو پورې تشریح کړم. زه به یوازې نه چې تاسو ته تیوري بلکې به تاسو سره ته کوډ هم در زده کړم. په دې جریان کې موږ تاسو پر یو ډیمو پروجیکټ باندې هم کار وکړو. زه به تاسو ته سټیټ آف د آرټ تخنیکونه یعنې مشهور تخنیکونه د سافټویر ډیولپمنټ په بخش کې او د سافټویر ډیولپمنټ انډسټری به هم تاسو ته تشریح کړم او نور په دنیا کې پیشرفتونه به هم درته تشریح کړم. موږ تاسې به پر نویو ټیکنالوژیانو کار وکړو لکه ای ایس پی ډاٹ نیٹ کور د بیک اینډ دپاره، اینګولر 7 د فرنٹ اینډ دپاره او هم دا شان به یو ډاټا بیس کار وکړو چې د پوسټ ګریس ایس کیو ایل په نامه یادیږي او اوس ډیر مشهوره دي. موږ تاسې به پر دوو ډاټا بیسو باندې کار وکړو. یو ډاټا بیس به موږ تاسو معلومات ساتي او بل ډاټا بیس کې به د اولنی ډاټا بیس لوګونه ساتو. د اوتورایزیشن او اوتنتیکیشن دپاره به جی وی ټی کار کړو. د ډیپلویمنټ دپاره به تاسو ته ډیر معلومات درکړم څنګه کولی شو خپله پروژه و حرکت باندې راولو او فعال یې کړو د نورو خلکو دپاره. د کنټینیوس انټیګریشن او کنټینیوس ډیولپمنټ په هکله به تاسو ته معلومات درکړم او په دې چپټر کې به د جینکنز څخه بحث وکړو. جینکنز یو ټول دی چې د جاوا کمپنی جوړ کړی دی او زموږ سره کوشش کوي چې دغه ته پروژې لایف ته چې کله بیا کله چې پروژه موږ آماده کړو چې نور خلک یې وویني پر انټرنیټ باندې دغه پروسیجر څنګه کولی شو چې دا اوتونوم کړو خپل کمپیوټر اوتوماتیک ډول دا کار وکړي. د دې سره په بغل کې به زه تاسو ته خپل څو کلنی تجربه هم شریکه کړم تر څو تاسو وکولی شئ چې ډیر پیشرفت وکړي او د دې درس څخه خوند واخلي. زما سره په کولی شئ په داسې شکل همکاري وکړي تر څو خپل نظرونه زما سره شریک کړي تر څو زه دا کورس نور هم ستاسو لپاره جالبه جوړ کړم. ښه وخت درته غواړم. هیله ده چې کورس تر اخره پورې راسره تعقیب کړئ.